دار ماري دا ديزاين دا اس پکما تر خوانی کی دیکو رنگ دا چې پکما تر خوانی کی راځي چې بده ویلو بزو تاسو مکمل پورا کوم چې دا پکما کوم تر خوانی کی هغه تر قدر ته ټوله کنه او دا ټول نا ول دې ته موږ سیدر سي جو چې پکما تر خوانی جوړي کی هغه تر قدر تام کنه او پکما تر خوانی کی چې راځي وس دا ویلو دا خیره پورې تاسو ټول بده ویلو باندې پوښ داو زم تر هو سیلر دی دا سیلر پر حواله دا زم سره سیلر دی چې سیلر نو دا دینه مو تلم سم چې سره وایي دا په دې طریقه باندې دا شین جوړ کړی دا ولې نیلس دا کپڑا پر حواله پدی پدی وا دا کپڑا وخټ کړي دا زم سره ګلو دی د دې ګلو نوم وته لکشن ته ورواچوي زیات پته مور اچوي چې بیا رېګمالي سخي بیا وینه کیږي رېګمال وو مشکلات پر طبيع جوړي دا زم سره دا وبدي د دې وبونه وتم لګي شانتي ورواچو چې کولی برابر راوي دې طریقه باندې بدا پوټین جوړ کړي دغه شان دی پوټین چې راشي نو لکه دا وډیر برابر پوټین تاسو به زیات نه نرم وي دا یو خونو دا سوري نه دي دا په دې طریقه باندې دا شان دی پټ کړي پدې طریقه باندې دا ټول لغه شان دی پروتین کې دار ماره چې څنګه شي دا پدې طریقه باندې ټول پروتین کې د 150 نمبر رېګمال مراو دی او پدې طریقه باندې رېګمال کې زو تاسو دې طریقه څنګه به کومه طریقه باندې رېګمال دی نمبر ټول مو دي ځان
دی اجمال و بسیراوالی یکی ختم دی اجمالی لکه دیره نشه بکنی نفرده بانی باز دا اجمالی کارتا کتایی با اون داوالی دار ماری ودا کا شنتول رگمال کی دا شنتے دار بالا میں پن ودان تا پٹے والے کو پدی تیرے کا مندی دا زم سر استر دے د سیلرو نه بعد چې تا سیلر وکړه د می کوټ نو بیا بد د استر بزان له جوړ کئ دې طریقه ماته ست ټول خول خو هغه ویډیو زم نه کرپشی نه نو بیا زم سر بل دغه نو چې ما د بل ویډیو جوړ کړو زم سر استر مو نو د استر بزان له کولو کې جوړ به کیده تقریبا دا کوارټر دے نو دا چې څنګه تشکو کنه د یو کوارټر وته بیا دا دی سی تینر وته یو کوارټر ور واچو یو کوارټر وته ور واچو به ولړ کوټینګ ولې ډیر کوونو لک شانتی وته بیا نور ور واچو سیدا پاره کې تمره نور دغه ګران کار نه دیر ماره تا بیا دا قشن دی پوتینگ و کئی دا چوز بود سنگو شو دا قشن تی بیا والی پا دی که اولا که تاستم ترکه خوی لپا ها ترکه بندی بگی کار کوی دا که 150 رجمال بر آوالی زول تاستی سنگ اولا که دا رجمال کڑی دنا ختم رجمال آگه بند بری ترکه بندی رجمال و کئی بس دوست دارید که رفتار خیمه
دي طریقہ بوس دا ټول رګمال کی او ختم رګمال باندې بیا دا رګمال کی دا چې څنګه رګمال شو اس ډیر ماره ته اوس موږ رنگ کې جو نا اوس په کومه طریقہ باندې جوړیږي دا هغه طریقہ دا ته کومه طریقہ باندې هغه هم دې رنگ دی ستاون نمبر وغیرہ واقعی بنے بتا دے لڑکی کا ڈیزائن چھپے کون بنے بنے پڑے کی دا پر ستاون نمبر وغیرہ والے یہ تبم دمر دیسی کنر وغیرہ واقعی دا وغیرہ پڑے جوڑو واتا سٹی کنر وغیرہ واقعی Thank you.
داری زینا لیکر خیجو چی لیکر پا کما طریقه بانی کی او در دراغی طریقه هم خیمه چی پا کما طریقه بانی کی دا لیکر دی دا دم سر تیار دی دا تیار دی تقریبا تیز واس دوم را کوارتری کنا یو نیم کوارتر وات دا سکی تینر ور وات دا اصلی تینر بود ور وات و یو نیم کوارتر جو خخ کلی برابر بود میشه Да, я вот вот вот, да, вот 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 такой, от нервы.